मुंग द स्कूल को लोकड़े द इलाके द इलाका डी बेक पड़ो डी गरीबाना ने इलाका दा मुंग द दिक के द स्कूल फायदा खल्क त फायदा और कुछ यार इस्लामी तालीम और दीनी अंग्रेजी तालीम द्वारा तालीमुना हासिल छी बल दिक के मुंग गरीबाना त एडमिशन फ्री दे और यतीमाना नो फजल तुम खास पैकेज खे दे और बल जमुन चेकन द इदारा दा जमुन मशरा त सर खबर उम कड़े हदे मकसद सिर्फ और सिर्फ द तालीम आम छी نو زمون مقصد چې کوم دی زمون چې کوم حال زلی دی زمون چې کوم کوشش دی هغه صرف صرف دی مقصد د باندې چې ماشوم څه زده کړو کی بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه در رب ذل جلال چې بخون کې مهربان ذات قدرمند نن راغلی ما بل سه اڑختا او اکرا چلډن اکیډمی سکول دی نو راځي د دې وزټ کوم نن تاسو ته خایو او پرنسپل سه بم خبرو کی ټیچرانو نوم راي والو د سکول لوکیشن بتا سو ته خو چې ماشا الله دا ډیر ښه سکول دی قدرمند ما سره قدرمند راضی دی ٹیم کی ماسرا کامران سے ناست چھی دی سکول پرنسپل ہم دی اور دی سر دی سکول کا حوالہ مان خبر اترے کو قدرمند ماسرا السلام علیکم سر وعلیکم السلام یو جہان من سر چتا سوم لکھ پل قیمتی وقت را کو دیر من نے شکریہ سر مختصرا نا منوال تدا فائدہ در لا سکی قدرمند دی چھی اجمال داخلی دی جو کلا کوئی لوکل نوستا سو دی سکول جی روٹین سدی یا سکول په حوالہ مان تا سو ویل واڑی منوال تر اوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستاسو ډیر زیات مشکور یم تاسو زموږ د سکول له ټایم ورک او تاسو راله حالاتو کې ټیوشن دي بل موږ د سکول کول وکړل له خیر دا علاقې ډیر بیک پړ وړ ډیر غریبانه علاقې دا موږ د دې کې د سکول فائدہ خلکو ته فائدہ ورکو چې یاره اسلامي تعلیم او دینی انګریزي تعلیم دواړه تعلیمونه حاصل شي بل دې کې موږ غریبانه ته ایڈمیشن فری دی بلکې ټول ته فری دی یوازې غریبانه ټول او یتیمانه په تم خاص پیکیج یې خېده بلکہ فریم لگیا دی چاچے وس کی نا اخبل وس مطابق خپل فیسم ور گئی اور نور لخیر ہم کوشش دار چ او خو کوالیفائیڈ ٹیچران دی منسرا اور انشاءاللہ خپ مزیدار روان دے او اللہ نو بخیر غوڑو چ یرا دا کم نت مون کڑے چ دا پدی کی ان کامیاب شو سر سکول تا سو دا میٹرک پورے دی 10th کلاس پورے او دا روزہ بانا وار روزہ جیم نا دا میٹرک پورے دی پشاور بورڈ پی سی آر این دا منسرا رجسٹرڈ دے او بای کدا اوی سر رجسٹر دی ایو کدا وزٹ کڑی دی او سی کتل دی او دیکے دا تو فیف فور چ کم ماشو نی لگا دا من سرا فرہی کے حفظ قران ار یو سی برابری لا وی نہ پس بیا نور مختلف پہ کے جو نے کھلی ماشو مانو دا پارا دا سویٹر شو یونیفارم شو سیزن مطابق مو اگے دا جو سی فل فری ورک چ کم نشدا کولی مختلف دا سی ایونٹ دی پر سر منوال تدام فائدہ تلا سکے چی تاسو سره چې دینو کوم دا ایڈمیشن دی دا تر میټرک پوری فری دی یا د دې سره سیټ اپ دی سره طریقہ کار بالکل دا موږ ایڈمیشن ټول فری کړی دی میټرک پوری فری دی سره د بورډ رجسٹریشن چې کمی دا یا بورډ کم ریکوایرمنٹ دی ګورنمنت هغه به ورکي او نور د سکول چې کم فیس دی یا د غره نو فیس به ورکي او ایڈمیشن فری دی ټول ایڈمیشن ټول فری دی بندې کې داسې یتیمانان او غریبانان دی د لپاره وسه پروسیجر یتیمانان چې دا غیر لپاره فری دی اگر پر ایڈمیشن فری دی آفس کو اور پولیس بعد یو نیم کا ہوٹل کی دکنی شو کو اگر بیا مونگ ہاف واخلو یا چڈیر غریبانہ نے مونگا بالکل فری کر دی فری ال ڈی مون سر لگیا دی وہ سم شو وہ کسان مون سر فری دی سر یہ لوکیشن ہو پئی ایمیل والو تا ادے لوگ کانٹیکٹ کروڑی ادے لوکیشن مونگا دے فارس بازار اسلامی ٹاؤن روڈ کشکول کے واپی نیو ایک اچھن اکیڈمی قدرمند ڈی ٹی ایم کے ماسر خارج سے بلاڑ چدی دل تا سکول سیکشن نے انچارج ہوم دے اور دل تا چدی نو سینس پڑھاوی قدرمند راضی دی سرم دا سکول پہ حوالہ مان دے خبر کو ماسر ہو سی السلام علیکم وعلیکم السلام سیب سنگھ علی خیر کرن تا سخی جی شکر دی ہر سیب سے ویل واڑے ماشاءاللہ تا سو ډیر خو سکول دی ماوم کا تو لوکیشن ماو کا تو ډیر زبردست پرنسپل سیب سرم خبر ہوئی او تا سو سینس سبجیکٹ چون کی پڑھاوی ہے سیکشن انچارج می نو تا سو سویل واڑے دی سکول پہ حوالہ مان زه خو تاسو ډیر شکریا دا کوم چې تاسو موږ دمره قیمتي وخت راکو او بل زمون چې کوم د اداره دا زمون مشران تاسو سره خبرې هم کړي د دې مقصد صرف صرف دا چې تعلیم عام شي چې کوم ماشومان د سبا ضرورت ته نن سبا مین ضرورت ماشومان د چکم د تعلیم دی نو زمون مقصد چې کوم دی زمون چې کوم حل زلی دی زمون چې کوم کوشش ته هغه صرف صرف دې مقصد د باندې چې ماشوم څه زده کړو کی نو الحمدلله زمون چې کوم اداره دا هغه د کامیابی طرف ته روانه ده او زمون مقصد نیک ته نو ان شاء الله زمون د الله نو امید هم ده چې دا ماشومان ان شاء الله زموږ معاشره کې سبا ډېر اهم کردار ادا کوي
هر څه دغه خلکو ته هغه والدینو ته دامه وي چې هغه خلک چې ساينس لکه انګلیش سکولونو ته نن سبا زور کوي دا ساينس یا دا اونډیکه ساينس موږ دوی چې دا خو په یو اسلامي سکول کې یا یکم پڑھاویږي نو دا ولې دا خلک دی خو دونه زور نه کوي دا انګلیش طرف ته روان دي اصل کې دا خلکو مایند سیټ داسې جوړ شوی دی چې هغه انګلیش سکول ته ځي ځکه چې ما ماشوم انګلیش دی کی ماشوم خو انګلیش دی کی خو هغه نه چې کوم دی هغه انسانیت او د انسانیت په لار ته اده هېر شي نو زمونږ د ادارې مین مقصد دا چې ماشوم اول بنیادی خبر زده کی چې کوم هغه ته پکار دی فار ایگزامپل یو ماشوم زمونږ کاریان دی هغه کوشش دا کوي چې دعاګانې زده کی د ناستې پاستې د روټې خوړلو دغه شان سلام کلام دعاګانې شوې جنازې مونږ شو داسې نه پغی باندې زمونږ کاریان زور ورکي نو ماشاءالله زمونږ چې کوم کاریان دی د هغه مقصد نیک ته او خپل مقصد کې غیر ورو کمه به طرف ته ګامزن دی روان دی ورته جی ډیره مننه حارث صاحب تاسو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم د ټولو نه مخکې خو زه ستاسو شکریا ادا کوم چې تاسو موږ له دومره خپل قیمتي وخت راکو او زموږ د ادارې ته رالی الله دې ستاسو قدر وکړي او الله دې تاسو له دې سایې بدلی په دنیا و آخرت کې درکړي او زموږ د ملګرو دا اداره کولاو کړې ده زه دلته کې په حیثیت د حفظ استاد کار کوم زموږ د حفظ دلته کې ترتیب دا دی چې اول ماشوم نرسری کې داخل شي نو تاسو ورته نرسری وایو موږ ورته روزه با جیم وایو هغې نه پس بیا قاعده ووایي یو کال او بیا چې ونته شي نو مونږ هغې ماشومانو ته حفظ شروع کړو د حفظ ټایم زمونږ داسې چې سهار اوو بجو نه تر تقریبا یولس نیمو بجو پورې زمونږ د حفظ ټایم دی هغې نه پس بیا د سکول ټایم شروع شي ماشومان بیا خپل سکول نو دا د حفظ تقریبا د ون نه واخلی جی تر شپږمه پورې مونږ سره ماشومان سهار اوو بجو نه واخلی تر یولس نیمه پورې دا حفظ کوي ماشومان هغې نه پس بیا نور د دې سکول چې کوم اکټیویټیز دی هغه شروع شي نه ایوننګ کې نه جی نه زمونږ نه نه جی د ون کلاس نه واخله تر سکس کلاس پورې موږ د حفظ سیستم دی په دې پنځو کالو کې دی د قرآن مجید حفظ وکړي چې کوم ماشومان ذهنن تیزی برابری او نو هغه پنځم کلاس پورې حفظ وکړي د شپږم کلاس کې بیا دی گردانو کې د قرآن مجید پورا قرآن مجید گردان کوي او د هغې نه پس بیا دی خپل سکول ترتیب شروع شي انتہائی گران سٹیج دی معشوم دا پارا چپدی کے معشوم مطلب دا قاعدہ اوئی سرد تجوید الحمد للہ ہر کال تقریباً مونگ امداسی قاعدہ خیو دا تقریباً زما دولسم کال دی سمدا یو کلاس مطلب پڑھاؤ ماں او معشومان و بیس جوڑو نو شکر دے الحمد للہ اللہ دے مونگتا بلکہ دی اسکول والا تھا دے مطلب اجر و ثواب ورکی لیکن چې مخ پلا خواری کو او خواری چې اسکول نہیں او دا اسکول دا اسٹاپ نہیں نو بیا خواری زے نشتہ دے نو د دین لکه مطلب مونږ شکر گزار یو چې مطلب سکولی کولو کړه دی په دې خانداز کې او مطلب دی علاقې دا پاره کولو کړه دی چې دا علاقې دا خلک تل تراشی او دې څه فائدہ حاصل کی مطلب ماشوم حفظ کی مطلب یو کور کې خامخا حافظ وي خدغه سي دې دا اراده را چې مثال دی کې مونږ سیکنډ ټایم کې مطلب د علم د پاره مطلب دعا یا درې یا څلور درجه هم کولو کو د دې ډېر ښه نیت او دا هدي بل دلته چې موږ سره ماشوم قاعده ووي نو هغه د دې قابل شي چې هغه تجوید سره یوازې موږ صرف دا مطلب وینا نه کوو اسې خبره نه کوو بلکې تاسو ماشومانو لم تللی شئ د ماشومانو نه تاسو تپوسونه هم کولی شئ نو انشاءالله سره تجوید به هغې تاسو ته مطلب سبق وایي نو اوس هم تقریبا موږ لس صورتونه د اخرني دا په تجوید ښودلی دي نو الحمدللہ کو ټول ماشومان له نو ورزی نو یو ماشوم نیم بداسی چې نو ورزی نو ټول ته شکر دی خط تجوید سره ښه خيستا تلفظ سره غي
او را تلاوت کول شي بل تر سي ماشاءالله تاسو فائدہ خای جی جی ماشاءالله اغه والدين او تا حضرت تاسو سو گزارش تي چې اغه انګلیش کولو ته ډیره ترجیح ورکړي او دغه ديني سبق دا غي نه پاتې شي دا خلک تاسو سم مسیج سپاره زموږ خو دا مسیج دی چې ماشوم ته سمره تعلیم مطلب د اخرت یا مثال د علم شو نو سنا سخودنه چې اوشي کنه نو هغه په رولز باندې پوه شي چې را زما پلار څه شی دی د پلار زما د پاره څه حیثیت دی د مور زما د پاره څه حیثیت دی د مشر څه حیثیت دی کشرانو سره به زما سره ویوي مطلب استاد څه شی دی د استاد مرتبه د مور او پلار مرتبه دا وپیژني نو چې دای نه پیژندلی مطلب زیات شي د عمر نه خپل ووړي نو بیا مور پلار ته هغه ټیم کې د هغې ثمره ملاویږي ولې په بد اخلاقۍ باندې په بدماشۍ باندې خبره نه منلو باندې بیا هغې ته دغه ثمره ملاویږي نو چې اوس دی خواریو کې مثال یا زمونږ سکول شو یا داسې نور داسې دینی اداره شوله چې هغې ته را خپلو ماشومانو او مطلب ترعیب وکړي او هغه طرف ته یې بوځي ډېره مننه عثمان صاحب خیر درکړي مهرباني قدرمندو راځئ د دې ماشومانو ته پوښتنه کوو السلام علیکم علیکم سلام څنګه بچی خې څنګه سکول دی خص سکول دی دا او سر ډیر خص سکول دی افلاک څنګه دی د استادانو خدي یې سر خدي بچی ته سویم کې سبق دی تری کې تاسو نوم دی ایمن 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 بچی څنګه دی د سکول ټیچران قابلان دی یې سر تکړه دی ها او پرنسپل سیب څنګه سره ښه سر اته سره مهنت کوي خواري کوي خود ځړ نه پړای کوي تاسو سره یې سر ها ها او ته هپس کې کنه یې سر حفاظت کوو ناصر ماشاءالله ماشاءالله سویم سپاره دا دیر شم 30 خد دیر سپاره دی یاد کی جزاک الله ماشاءالله ماشاءالله لویش لویش دا یو منونه بچونه ما چې مناشت د دینم ته پوښت کو اسلام علیکم علیکم سلام څنګه بچی خې خیر دی ته سویم دی سره کلاس کی یس سر ها شابه شابه دا ټیچران څنګه دی مهنت کوي خو کار کوي ها وخیم کو ناسې به سي ها او پرنسپل سیب څنګه سړی دی ښه سړی دا سکول خو سکول دی یس سر او هه پس کې کنه نو سر ها هه پس نه کې ناظره باندې وې یس شاباش ا قدر مند ما سره اوس مخ کې زو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه بچی خې خیر دی نوم دې څه دی زهیب حسن زهیب حسن او دا سویم کلاس ته کلاس 6 کلاس 6 کې دا راتوې بچی دلته تاسو سره کار کیږي استادان د سره مهنت کوي شکر الحمدلله ډېر مهنت را سره کوي ها او دلته ریګولر را روانه ده ون کلاس نه زه خو کې جی نه دا شوم د سکول کې او اوس خو ماشاءالله نورم سبق خښوې دي ډېر خښوې او حفظ وسره کې حفظ او جی دا یو څه یو نیم دوه سپاره مې ها دوه سپاره دی وی دوه مدا او جی ها ها دوه سپاره نو سم مسله خو راته نشته کنه پرنسپل سیب څنګه دی استادان او اخلاق څنګه دی خدي بالکل ټیک ټول سر جان خټیټ سبق خي حفظم ارسو کاری سیب لکاتون در یو ول سپوري حفظ سبق بیا داسې ساينس پیرو چوهار سر اخلي ماشاءالله ډیر خسته سبق خي خالص سر پرنسپل ماشاءالله غم ډیر خسته نو ټیچران څنګه دی مهنت کوي ټول ماشاءالله خدي بچی ستا سنوم دی رحمان علی شاه او تم 6 کلاس کې دی سره ها او جی ها ها دا ته وای چې څنګه استادان دلته مهنت کوي او لخه کوي تاسو سره او ډیر ښه او هه پس کې ته نو ما د څه پر سبق مې دی له پنازره پنازره باندې وای او جی هه پس هم دلته کوي کنه او جی تکړه دي استادان تکړه دي او ډیر ماشاءالله ښه دي سکول ښه سکول دي او ډیر ښه دي ماشاءالله څنګه بچی ته خیر ته ماشاءالله لګټه تم دې کلاس کې او جی ها ما یو ته بچتا 8 کلاس نه نه ماشاءالله ماشاءالله حدار تو اے چے دل تو استادان سنگ دی خود زرنا پڑھائی کئی او جی پڑھائی کئی ماشاءالله ہاں شکر الحمدللہ ډیر خو سبق خي ہاں سو مسئلہ خو رته نشته دلته چې انساني کنه زور زیاتی کوي یا وخی اسې پیسې ماشومان اکثر باز او کاس کولونو کې داسي چې ماشومان اسې پیسې وای او پڑھایوم سم اوسره نه کوي نه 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 ماشاءالله خو سې دی
پرنسپل سیب سنگ سړې ښه سړې او جی ښه سړې بالکل ها او هي بس ته سبق وې کنه ناظره په ناظره باندې وې دو سپاری ویلی په ناظره باندې ٹھیک شو ٹھیک شو قدرمند مخ کی جون مسر اوسې قدرمند تاسو کته مونږه راغلی یو کرا چلډن اکیډمی سکول ته او پرنسپل سیب سره هم خبرې شوې ټیچرانو سره هم شوې تاسو لوکیشن مو کتو پتلوت لو کې دا یو میسج ورکوم هغه والدینو ته هغه خلکو ته چې هغه بر زور کوي مطلب د بر مطلب مدارې چې انګلیش سکولونو ته ځي او انګلیش سکولونو ته لاړ شي خو د هغې بچي سبا د دینی تعلیم نه محروم وي کوشش وکړي داسې دینی سکولونو ته توجه ورکوي لکه اکرا سکول شو ماشاءالله ډېر زبردست سکول دی ما خپله مې دا لوکیشن وکتو کوشش وکړي بچي خپل دلته داخل کوي ځکه چې میټرک ته راسي نو دا ماشوم چې سبا د حافظ امي دی دنیاوی تعلیم هم وکړي او دینی هم وکړي نو دا دواړه فایده شوه د آخرت هم فایده شوه د دنیا هم فایده شوه قدرمندو دا اکرا سکول دی څنګه چې پرنسپل صاحب هم تاسو ته وویل چې دا دلته په لوسیا سره خوا کې اګریکلچر یونیورسټي سره خوا کې دا راځي اکرا سکول چلډرن اکیډمي هم ده او دې کې دینی تعلیم هم ورکوي او دنیاوی هم دواړه نو قدرمندو هغه والدینو ته ایته زما دا اپیل دی چې دې سکول ته دې سره رابطه وکړي دا په سکرین باندې نمبر هم چلیږي تاسو کتی شئ او تاسو بچی چې دی نو دا چې په میټرک تر شي ماشاءالله دی به دینی تعلیم هم کړي او نو دا ډیره غټه فائدہ را قدرمندو او دې ستا سکول چې واحد دا اکرا سکول دا چې دی دا د غریبو خیر خواري د یتیمانو نه مسکینانو خیر خواري ځکه چې خپل بچی دلته راولي هغه خلک چې هغه اچاري بې وسه دي هغه وس نه کیږي نو ماشاءالله دی تر دې ته عام ماشومان هم راتلی شي ضروري نه راځي یو غریب ماشوم دی راتلی شي ځکه چې دا ډیره فائدہ را او دې کې دینی تعلیم هم ډیر ترجیح او دلچسپی دی کې اخلي او دلته استادان ډیر خواري کوي محنت کوي ماشاءالله په دې لوکیشن ډیر خسته دی ډیر سکول ډیر مزیدار دی بلکې پڑھائی ډیر په ایمانداري سره ماشومان سره هم خبرو کې چې موږ سره ماشاءالله ټیچران ډیر محنت کوي نو قدرمندو پتلو تلو کې تاسو دا اپیل کوم چې دا سکول دی راشي ځکه چې یوازې انګلیش سکول نه دی انګلیش سکول ته سبا ماشوم به بی ایس سی به وکړي ډاکټر به شي انجینیر به شي خو چې دلته د مانځه سبق نه ورځي دلته د کلام سبق نه ورځي نو دا ډیره د افسوس خبره ده اسلامي ملک ته او بیا مسلمانان یو او په دې اسلامي ملک کې چې دا ماشومان سبا انګریزان شي ډاکټران شي انجینیران شي خو چې دلته د مانځه سبق نه ورځي نو دا ډیره د افسوس خبره ده دی به سبا بهر ملکونو ته لږ لیکچر به ورکوي لکه موږ وینو کنه چې ډیر زنو مې نالم داسې چارواکي شته دی چې هغې له د صورت اخلاص تلاوت هم نه ورځي په اسملې کې ناستي په ایوانینو کې ناستي خو دا کلام سبق نه ورځي نو دا ولې چې دی اسلامي پرورش هم نه شوي د دوی اسلامي سبق نه ویل شویلی دی انګلیش سکولونو ته تللي دي دی سبقونه ډېر وې خو دلته د دوی اسلامي سبق پړای نه شوي د دوی نو قدرمندو پتلو تلو کې دغه اپیل ته وته کوم چې دا سکولونه دي اکرا سکول ماشاءالله ډېر ښکلی ترتیب دی ډېر ښکلی ډسپلین دی راځي اسلامي لحاظ سره هم او دنیاوي لحاظ سره هم د خپل قربان محمد ندیم له تر نوې پروګرامو پورې اجازه ورکوي ها د باد خوشحاله اوسئ د الله پاک